السلام علیکم ورحمت الله. په دې یخنۍ کې زمونږ د خلک دا ډرای فروټ نه استعمالوي، وایي چې یاره دا بلغم سازوي، خاص کر کې دا مونګفلي، بادام او غوزان. خبره مکمل غلطه خبره ده. دا ډرای فروټ چې په یخنۍ کې څومره زیات استعمالوي نو د دې سره د انسان قوت مدافعت سیوا کیږي او بیا هغه ته بار بار نزله زکام اټیک نه کیږي. نو مهرباني وکړئ په دې یخنۍ کې د ډرای فروټو استعمال چې څومره ډیر کولی شئ نو ښه خبره ده. بیا به ستاسو دې وړو ته بار بار د نزله زکام اټیک کیږي او ستاسو دا پیسې به د ډاکټرانو په فیسونو او د میډیکل سټور والا په دوايانو او د لیبارټرو والا په ټسټونو باندې لګي او ستاسو په دې پیسو به دغه ډاکټران او لیبارټرو او میډیکل سټور والا خپلو بچو له ډرای فروټ واخلي. هغه به ستاسو د دې بچو نه په هر میدان کې مخکې شي او ستاسو بچي به پوره جمع دوايانو کې به لت پت تیر کړي. والسلام.